خان آباد ولسوالۍ له مودو وروسته بیا ځل د غېږ نیونکو کوربه د کندوز د خان آباد ولسوالۍ د ښاروالۍ چمن، هغه ځای چې نن د کندوز مرکز او ولسوالیو سربیره د تخار ولایت له سګونو مشهورو غېږ نیونکو ترمنځ په زړه پورې سیالۍ ترسره شوې چې موخه یې له مخدره توکو د ځوانانو مخنیوی او په لرې پرتو سیمو کې د غېږ نیونې دودیزې لوبې پراختیا ده. ما کوشش میکنیم که تا در ولسوالی ما یک لبخند بر روی مردم بیاریم و مردم همی آرامش احساس بکنه که واقعیت امنیت است، آرامی است. در وطن ما یک فضای خوب است. ما میتونیم که جوانان را در مسابقات پهلوانی تشویق بکنیم تا جوانان دور از مواد مخدر شوند. په ورته مهال بیا د لوبې مینوال او غېږ نیونکي خوښ دي چې د امن په فضا کې له داسې سنتي لوبو خوند اخلي او له مسئولینو د دغې لوبې د لا پراختیا او ودې غوښتنه کوي. دیگه فعلا ما میتونیم از هر جای کشتی بریم، شب باشه روز باشه، از طرف شب ولسوالی چهاردره، قلعه‌زار، امام صاحب، دیگه هر جای ما میتونیم کشتی بریم. دیگه هیچ گپی نیست که الحمدلله فعلا اگر ما جای شب بریم یا یک بای شب میریم، دو بای شب پس میایم، 11 میریم، دو پس میایم، 3 پس میایم، شکر الحمدلله دیگه هیچ گپی نیست دیگه. نظر به تلاش‌های فدراسیون کورش کندوز از این معلوم میشه که ورش میتونه به سیستم استاندارد نیز ارتقا پیدا کنه. شاید در ما چی بفهمیم که شاید در آینده ما در این میدان شیابچانگ استاندارد داشته باشیم و داورای خیلی با استعداد اینجا قضاوت کنه، ورزشکارا به سیستم اینترنشنال بازی کنن. داسې مهال د کندوز خان آباد ولسوالۍ کې د غېږ نیونې په زړه پورې لوبه د کندوز ولایت او ولسوالیو د پهلوانانو ترمنځ جوړیږي چې په هیواد کې د اسلامي امارت په واکمنۍ سره هممهاله ملي او دودیزو لوبو ته پاملرنه زیاته شوې. احمد اقتش د افغانستان ملي تلویزیون کندوز ولایت د خان آباد ولسوالۍ د ښاروالۍ چمن.